اروزګان هغه ولایت دی چې لای هم له کندهار سره لاره تړلې ده، او نیوکې دا دی چې د ډېرو ولسوالیو سره هم د مرکز اړیکې پرې دي، او لامل یې همدا دی چې لارې تړلې دي. په مرکز ته څیرمه هم جنګونه دي، او د خلکو نیوکې دا دي چې په دغه ولایت کې د هغه څه چې اړتیا وه بیا رغونه نده شوې، او لامل یې هم ناامني بلل کېږي. د دې ترڅنګ د مخابراتي شبکو څخه یوازې په اروزګان کې سلام مخابراتي شبکه کار کوي، هغه هم داسې کار کوي چې خلک یې له چارو راضي نه دي. په دولتدارۍ یا په حکومتولۍ کې هم نیوکې شته دي، او دا ټولې پوښتنې به د اروزګان والي صاحب څخه شریک کړو. والي صاحب ستړي مه شئ، لومړی او پوښتنه به همداسې راپیل کړو، که له ولسوالۍ تیر شو، خپله د اروزګان کندهار د لویې لارې امنیت مسله ده، بیا تر څنګ یې دغه لاره خرابه هم ده، ولې تر اوسه پورې دغه لویه لاره جوړه نه شوه، امن نه شوه؟ مننه ساپی صاحب، تاسو او ستاسو د تلویزیون د برنامې همکارانو او لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د اروزګان ترینکوټ تر منځ لویه لاره کومه ساحه چې د اروزګان مربوط جغرافیه ده، په هغه کې په تمام معنا امن دی، هلته مشکل موږ نه لرو، او هغه لاره جوړه ده تقریبا، خو اساسي جوړه نه ده، مخکې بې کیفیته جوړه شوې ده، خو اوس د موټرونو د تګ راتګ په نتیجه کې خپل کیفیت څه څه د لاسه ورکړی دی. او کومه ساحه چې د کندهار مربوطه د هغه جغرافیا ده، په هغه ساحه کې امن برقراره نه دی، او لاره هم ستونزمنه ده، جوړه نه ده. څو ځلې د کندهار چارواکو هم وویل چې هغه لار چې کندهار اروزګان سره نښلوي عملیات یې پکې پیل کړي وو، هغه عملیات نمایشي وو که نه؟ وسلوال دومره غښتلي دي چې اجازه یې ورنه کړه چې لاره پرانیستل شي، امن شي؟ نو فکر کوم چې عملیات به هیڅ وخت نمایشي نه وي. عملیات خو په هغه د هدف ته لاسته راوستلو په منظور کې کېږي، کېدونکي دي، طرحه کېږي، خو دا چې کومې ستونزې پیدا کوي، مشکلات پیدا کوي، حتماً یا د لارې په خاطر یا د مخالفینو د ډېر فشار په خاطر به هغه عملیات تر سرحده نه وي رسېدلي، تر خپل هدف پورې رسېدلي. یوه اندېښنه دا هم وه چې په د جنرال لازق له وژل کېدو وروسته په کندهار کې نامنی شوه، یا کندهار به نامنه شي، فکر نه کوي په یو ډول هماغه لامل هم شته چې د کندهار اروزګان لاره نامنه شي او بیرته امن کول ستونزمن؟ دا د هغه په ژوند کې دا لار تړل شوې وه، یعنې د هغه وژل کېدو وروسته کوم اغېز نه و؟ نه، دا لاره د هغه په ژوند کې تقریبا لاره خپله. تاسو د کندهار والي او تاسو سره په همدې تړاو کومه ناسته درلوده، ولې عملي پایلې نه درلودې؟ موږ د تېر اختر کې زه خپله کندهار ته تللی وم، هلته د کندهار د والي صاحب سره مې لیده کاته وکړه، خاص د لارې په ارتباط مو ډېر بحث مفصل بحث ورسره وکړ، خو هغه موږ ته اطمینان راکوي چې انشاءالله موږ په دغه ارتباط کوشش کوو چې دا لاره خلاص کړو. همداسې مو د کندهار د قومندان د قول اردو سره د لارې په ارتباط ځانګړي خبرې وکړې، دغه سره مو ډېر عمیق بحث وکړ، نتیجې وعدې راکړې دي، تر اوسه پورې هغه وعدې سرته نه دي رسېدلي، او په دغه امید یو انشاءالله خدای مهربانه دی چې دغه وعدې ته سرته ورسېږي. اوس کابل کې ولسمشر سره هم شریکه کړه دغه ستونزه؟ بالکل، موږ یوازینۍ ستونزه، ځکه دا زموږ دپاره یو حیاتي لار ده، موږ هر مشر چې ګورو دغه سره دا خبره شریکوو. که د اروزګان کندهار لاره د ولایتونو په سطحه مسله، خپله د اروزګان دننه د ولسوالیو سره ارتباط ولې تر اوسه پورې هغسې اړتیا در جوړ نه شو؟ اصلا روزګان فکر کوم چې د مخالفینو تر سخت شدید تعقیب لاندې دی، د هغو ډېر فوکس پر روزګان باندې دی، ځکه روزګان د افغانستان کې د په جنوبي حصه کې یا په مرکزي حصه کې یو خاصه نقطه ده چې هغه روزګان ولایت، آب و هوا د روزګان، اوبه د روزګان په ولایت کې، غرنۍ ساحه او د هغه پټنځایونه او د پنځو ولایاتو سره هم سرحد د کندهار، هلمند، زابل، غزنی، دایکنډي سره هم سرحد دی، دغه خپل موقعیت روزګان زوروي.
نو چې وسلوال ته دومره مهمه ده چې دومره فشار وارد کړي افغان حکومت ته مهم نه ده دغه ولایت چې هغوی هم خپل اقدامات وکړي؟ ولې نه، د افغان حکومت مکمل اقدامات هلته شته، هلته شروع ولې لږ تر لږه د ولسوالۍ سره لارې خلاصې نه شوې؟ ما ویل چې دواړه جانب مخالفین دي، مخالفین دي، نو یاره فکر کوم د ګټلو خبره به یو نسو تسلیمولای، خو په دغه حالت کې انشاءالله چې امید لرو چې موږ وګټو. ډېر ځلې هلته بیلابیل سیمونه موږ رپورټونه درلودل، سرتیری ماسره کېدل، کلابند کېدل، بیا په وخت باندې هغوی ته اضافي سرتیری نه رسېدل. الوتکې مو نه درلودلې که سرتیری؟ نه، اصلا موږ دوه ولسوالۍ تر لوړ تعدید لاندې لرو چې هغه د یو خاص روزګان ولسوالۍ او د شهید احساس ولسوالۍ ده. هلته بعضې وخت داسې پیښ شوي دي چې هلته خلک پرسونل د څو ورځو دپاره پاته شوي دي، یعنې د هغو تبادله نه ده شوې، خو بېرته انشاءالله مشکل موږ حل کړی دی. یو څه وخت خپله که د ولسوالۍ راتېر شي خپله مرکز ترینکوټ کې هم د توکو بیې لوړې شوې وي، د لومړنۍ توکو بیې لوړې شوې وي د لارې تړل کېدو له امله. اوس هم څه بدیله لار پیدا کړې ده؟ څه مو کړي دي چې دغه توکي لږ تر لږه خلکو ته نور اسانتیاوې نه وي، هغه توکو بیې لوړې نه شي؟ نه، مخکې یو وار طالبانو د یو څو ورځو د محدودو ورځو دپاره لاره وتړله، هغه لاره بېرته خلاصه شوله او د توکو بیې کمې لوړې شولې، نور به اوس په هغه عادي حالت دي. اوس تازه په کومو سیمو کې عملیات شته د طالبان په ضد؟ طالبانو د غزه ولسوالۍ باندې یو تهاجمي حمله وکړله، لس ورځې تقریبا کېږي انشاءالله زیاتو کم، چې هغه باندې تر اوسه پورې هغه عملیات ورسره شروع دي، هلته کومندو تللي دي او عملیات شروع دي، انشاءالله په نن او سبا کې به هغه نتیجه ورکړي چې ساحې خپلې ده. امنیت او بیا رغونه سره تړلي مسایل دي. ځینې وایي چې په کومه سیمه کې بیا رغونه وي هلته امنیت راځي، ځینې نور بیا وایي چې نه، اول باید امنیت راشي بیا بیا رغونې ته لار هوارېږي. نو په روزګان کې ستاسې نظر حکومت ته سره همکاري نه کوي یا تاسې په سیمه کې خلکو هم سره همکاري نه کوئ د بیا رغونې پروژې هغه چې اړتیا ده نه پلي کېږي؟ ولې اصلا روزګان خو د سره څخه یو دوردسته ولایت دی، لیرې دی، د لارو بندېدل د روزګان ته غټه صدمه رسولې ده، ځکه که کمې پروژې چې هلته عملي کېږي هغه دروندبار ته ضرورت لري، هغه باید هلته سیمیټ ولاړ شي، هلته سیخ ولاړ شي، هلته هغو تیارو کې نه شي کېدلی، هلته نور مواد ولاړ شي، د لارې په خاطر څه مشکلاتو سره مخامخ وي. لیکن د هغه سره سره موږ اوس هم روزګان کې خصوصا په مرکز او په ولسوالیو کې بیا رغونې کړي دي، کوي اوس هم موږ ټول تقریبا 80% ریاستونه تعمیرونه لري، زموږ مکاتب جوړ دي او زموږ میدان هوایي لرو، دا اوس مو تقریبا 80 میلیونو افغانیو په قیمت یو پروژه چې هلته میدان هوایي کې پارکینګ جوړو، یو ټاور جوړو، دا اوس هم تر کار لاندې دي، یو لیلیه تر کار لاندې ده او تقریبا 5-6 مساجد تر کار لاندې دي. یو بله نیوکه والي صاحب په روزګان کې ستاسې ولایت مقام ته نږدې په 2 کیلومتره کې وسله وال ګرځي، دا منی او په 2 کیلومتره کې دي وسله وال؟ نه نه، مخکې زموږ تر ورتګ د مخه یو وار طالبانو هجوم راوړی و روزګان باندې، تقریبا په 2 کیلومتره کې یا په 3 کیلومتره ته طالبان رارسېدلي دي، و کله چې موږ ولاړو 15-16 کیلومتره د ساحه پراخه سوې، اوس تقریبا موږ تقریبا تر 40 کیلومتره پورې ساحه پراخه کړې ده، کم بې ځایه خلک چې د خپلو کورونو څخه بې ځایه شوي و هغه خپلو کورو ته تللي دي، اوس هم نور هم روان یو چې انشاءالله چې پرمختګ. روزګان کې امنیت چا خراب کړی تر ډېره؟ یوازې وسلوال دي که نه زورواکي خپل سري وسلوال هم شته؟ نه، اصلا امنیت زورواکو خراب کړی و مخکې، اوس الحمدلله زورواکان نشته. ګارنیزون چې جوړ کړو اوس شته؟ موږ ګارنیزون جوړ کړی و، د ګارنیزون د فعالیتونو په نتیجه کې او د زورواکانو د نیولو د هغو د شړلو په نتیجه کې اوس الحمدلله موږ په روزګان کې خصوصا په ترینکوټ کې کومه ساحه چې د دولت تر کنټرول لاندې ده سل په سل کې امنیت لرو. هلته تاسې معلومات لري خو څکه هلته په یو کال را په دې خوا یو نیم کال را په دې خوا نه د انتحار، انفجار، هلته غلا، هلته اختطاف، یعنی یو نو د انواعو پیښه الحمدلله تر اوسه پورې هلته نه ده شوې. ستا حکم په ټولو ولسوالۍ کې چلیږي؟ بیخي سل په سل کې. ولسمشر هم چلیږي؟
بیخی سال پس سال که ولی؟ آقا دو سرپرستان چی در معرفی کردی و در خزو چارو هم در تولگات چارو ولی ترسندی معرفی شیوی؟ نه آقا مشکل در لودی آقا دو ولسون سر مشکل در لودی آقا دست ندی چه؟ یعنی ولسیستون زوا؟ ولسیستون زوا خا تر دیر کلا چی داغا یو مسئله قومی شی یا ولسون توان داور کرشی بیاوی نظام گرد وڑی فکر نکوی که داغا دا ولسی برخی دیر پاپام که اونی سی آغا ساسی حکمتولی بلسون سر مخا مخی مش سخت در تب باورو که مش پینزوز پیسا دا ولسی کارون سر تا سویل یا کوی ولسون سر زکر که مش دا ولس سر کارو نکو امکان نلاری چو ولس و دولت سر یو زایس یا دا پاسیلات چوک مخالفت که تر دیر پا داغا برخی که بزنگری تو گم دا داغا دو سرپرستان و دا وزیفه پایل پا نه آغا مخالفت پرزای مخالفت آغا داست مخالفت نده چی که در شوزو در شهر و ریاسه ده در آغا پی ارتباط آغا در غیر سابقه خراب و آغا چه خولسون شخاطره ندر لوده در مشهران مولسمشن بلی خبر شو ده مسئله؟ اتمن بخبر سوی اتمن بخبر سوی نو پا بدیلیم کار کوی اوز؟ ولی نه ولی نه ولی نه اوز خو سرپرست شهر مخت وری بیا مرد وزارت سر پا تماس کسیوی چی یا مرد سو کرتا پیشنیات کو یادی سو کرتا معرفی که یو بلا نیوه که دا هم دوی چی پا روزگان ولایت که مامورین تریبی بجی کار کهی ولی نه ولی تریبی بجو کار کی تریبی بجو کار نکی ترسلور بجو کار کی اوس کی په درنیم بجو پر کار کی زپ خپل تقریبا تریبی بجو پر موږ کار کو بیا المنز روري و خرو بیا تقریبا داس وخت راغلی دی در ماپشین د درو بجو یا د سلور در اتو در نو بجو پر موږ کار کال ول سپول نه ټول نه مامورین ټول راځي مامورین د موږ نظارت کوو د ټول ریاستونو تبا ورکه مخکې موږ زه یو ریاست او ټول ریاست ته ولاړو د معارف ریاست چې یو غټ تشکیل لري هلته ولاړو په ټول ریاست کې دوه نفره غیر حاضر وو چې هغه مروکې پرې شوي یعنی ټول حاضر وو په خپلو د یو بل ولایت نوم به یې اوس نه اخلم تېره ورځې موږ سره وویل البته دای دا خبرې په تلویزیون د لارې ونه کړې همداسې په خصوصي ډول یې راته وویل کوم ولایت ته چې زه ورغلم یعنی په سلو کې به اتیا فیصده مامورین نه راتلل اغه شل فیصد به لس بجې راتلل یولس دولس به بیرته تلل تاسو چې روزګان ته لاړئ همدغسې وضعیت و که نه له لومړي سره د اتو نه تر څلورو پورې مامورین حاضر وو نه مخکې خو فکر کوم چې هلته څه به بیا بندوباري وه هلته خلک پر خپل وخت و زمان باندې خپلې وظیفې ته نه راځېدله کله چې موږ هلته تللي یو هلته خلکو باندې کنټرول لګولی دی او خلک مودې ته متوجه کړي چې خپل وخت باندې راسي او خپل وخت باندې رخصت شي یو وخت فکر کوم شاوخوا پنځه میاشتې وړاندې شاوخوا وي هغه د قومي مشرانو دپاره تاسو ټاکنې وکړې نوي قومي مشرانو مونږ ګمارل که همداسې وي د قومي مشرانو ګمارل د دولت کار دی نه موږ قومي مشران ټاکلي نه دي موږ دوه شوراوې جوړې کړې دي چې یوه د قومي شورا مشرانو شورا ده متنفظونو او یوه د علماو شورا ده او همداسې د ځوانانو دپاره یو ټولنه لرو په وخت زمان کې د هرې شورا څخه په خپل وخت زمان کې کار اخلو قومي مشران تر ډیره په باج اخیسترو یا د دولت په چارو کې په لاسبهنو هم تورن دي روزګان کې هم شته دش کسان خو وا هغه خو ما وویل چې هغه زورواکي او زورواکي اوس یا ونیول سول یا وتښتېدل هغه نور کسان چې پاته دي ډیر پاک خلک دي هغه قومي مشران چې سپین ږیري دي په وخت زمان د دولت سره همکار دي او بیان ازادي څنګه ده په روزګان کې لاسرسی ورته اسانه ده ولاد تر څو خو پرې چا د چا مخه نه ده نیولې خا او رسنۍ څنګه دي هغه چې تاسو یا قانون ورته پیژبینی کړی هغه سي مخکې ځي کنه ستونزې شته اتمن مخکې هم ځي ډېره پیسدي مثبته ده خو په کم بعض ځای کې منفیګرایي کوي او دا منفیګرایي به تاسو معلومه کړی ده چې په حق ده که په ناحق ده نه په ناحق ده چې پاکه خو بیا موږ تاییدو به کوم یو سره لانجم راغلی ده تاسو نه لانجه ولې کوه ګیله کوو ګیلم به منل شوی اتمن باید بعض وقتی منل کیږي خو مرور ځوانان دي د شپې کرخاوندان ټول ولسوالۍ کې هلته تاسې ولسوالان او امنیه قمندانان لري موږ په ټولو ولسوالۍ کې ولسوالان لرو امنیه قمندانان لرو یوازې په مرکز کې لري که په ولسوالۍ نه په ټولو مرکز او په ټولو ولسوالۍ کې لرو په غزنی کې به تاسې هم لیدلي هلته ډېری ولسوالان په مرکز کې خپل د غزنی په ښار کې دفترونه جوړ کړي ساسې څومره ولسوالان په خپل زموږ یو ولسوال هم په مرکز کې دفتر نه لري کور لري دفتر نه لري او بیا کې ولري څور سره کوي نه لري که ود لودي بیا به وخت ګور نو هغه سیمه چې به د ولسوالۍ نه بهر ټولې طالبان سره دی تاسو څنګه کار کوي نه دوی خو هلته وجود لري د دې موجودیت شرط دی به څنګه بیا وي را بیا وي په اوایي زیرا اوایي ټول ولسوالۍ ته وایي ښه
کوم ولسوالی هم شته چې زمینی ورته یا د ځمکې لارې تاسې ورته تګ راتګ وکړئ؟ نه، تر اوسه نشته. پلان ورته شته چې؟ ولې نه، حتماً. پوز در سره څومره همکاري کوي په اروزګان کې؟ مکمل همکاري کوي. موږ سره ملي اردو مکمل همکار دي. موږ هماهنګي لرو، خپل نظامي مجلسونه لرو متواتر، او خصوصا په استراري حالات کې او په خاصو حالاتو کې خو هر وخت چې وغواړو سهار غرمه ماښام خپل نظامي مجلسونه کوو، او د هغه پریکړې کوو. دغه هغه پریکړې عملي کېږي، هغه طبعا نظامي او دفاعي ارګانونه عملي کوي. هیله شته دی چې د اروزګان یو شمېر ولسوالۍ چې اوس پکې البته ټولو ولسوالۍ ته شته تګ راتګ هوا د لارې دی، د ځمکې لارې تګ راتګ وشي؟ حتماً. موږ د دیراوت ولسوالۍ ته انشاءالله د ځمکې د لارې به ژر تګ راتګ وکړو، همداسې د چورې ولسوالۍ ته. او مخابراتي شبکو ته که راوګرځو، مخابراتي شبکې پرته له سلام نه نور کار نه کوي. نو د وسلوالو ګواښ جدي دی، تاسو ورته ډاډ نشئ ورکولی چې مخابراتي شبکو خپل فعالیت به ودروي؟ موږ که ډاډ ورکړو، سلوار موږ ډاډ ورکړی دی، خو دی موږ په ډاډ دی ډاډمن کېدی په دې نسي، ځکه که موږ په یو ولایت کې ډاډ ورکړو، دی په بل ولایت کې تعدیدېږي. یعنی هغه خصوصي شبکې دي، او سلام شبکه خو هلته موږ ته کار کوي. خصوصي شبکې به د خپل مفاد سنجي او خپل تاوان سنجي، کوم ځای کې چې د دوی تاوان وي په هغه ځای کې دوی خپل فعالیت بندوي. لږ تر لږه په مرکز ترینکوټ کې هم نه کېږي چې دوی فعالیت ولري؟ ولې، اوس دا اوس هم افغان بیسیم هلته ام ټي این افغان بیسیم او اتصالات هلته کار کوي. یوازې وسلوال ته باج اخلي که نه، نور څوک هم شته چې دغه مخابراتي شبکې ګواښي چې فعالیتونه لري؟ نه، مخکې خو زورواکان وو، هغه زورواکان ختم سوه، اوس یوازې مخالفین دي. د ښځو ونډه څنګه ده په ترینکوټ کې په ځانګړې توګه د دولتي ادارو کې؟ موږ د ښځو چارو رئیس لرو، د جندر دپاره مو دریسې دغه کړي دي. په ډېرې جلسات زموږ ستا چې هغه بې ښځو نه وي، حتماً تقریبا زموږ شل فیصده یا تقریبا دېرش فیصده په مجالسو کې ښځې تشکیلوي. او ښوونځیو کې د ښځو ونډه څنګه ده؟ ستا ستا هلته ملالۍ ښوونځی ستا و ده، ملالۍ ښوونځی دي په نامه، هلته نجونې ځي مکتبو ته زده کوونکي لري. ولې نه؟ یوه بله مسله دا وایي چې په اروزګان کې خپله د اروزګان خلک چې خپله د اروزګان اوسېدونکي، ښوونځیو ته د نجونو تګ برخه ډېره کمزورې ده. یوازې هغه خلک دي چې د نورو ولایتونو ورغلي، خپله اروزګانیان هم زده کړو سره مینه لري، ورځي ښوونځیو ته د ښځو برخه. فکر نه کوم چې په اروزګان کې د نورو ولایاتو خلک به دونه پیمانه وي چې ښوونځي ته هلته په ډکه سي. موږ ښوونځیان د نجونو ډکې دي لرله په ښځو برخه کې اتمن. او د نارینه په برخه کې څنګه وه؟ هلکان برخه کې اتمن اتمن. هلته فارغان وو؟ ولې نه وو. د دولسم ولې نه ست؟ کانکور کې بریالي به وشي؟ ولې د اتمن ولې نه کانکور کې نه بریالي کېږي؟ فساد برخې ته که راوګرځو، په نورو ولایتونو کې وایي فساد هغه کسان کوي چې تر شا یې سیاسي ملاتړ وي. په اروزګان کې د فاسد یا هغه څوک چې فساد کوي د هغوی تر شا څوک دي؟ مخکې زورواکو په ټول باندې سلطه درلوده. زورواکي د رئیسان هم تعدیدول او هم یې رشوت ځینې. پرز مثال پروژه به که عملي کېدلی، حتماً به د زورواکي ونډه پکښې کې وای، هغه به پکښې تقسیم وای. یا پرز مثال یو موسسې کوم امداد کاوه، کومک یې کاوه، اول به د دوی حق ورکول کېدی سوای. حتی تر داسې اندازې پورې چې په بعضو موسساتو کې هغو خپل پنځه نفره لسو نفرو اتو نفرو معاش اخیستی ماهانه په ډالر دا کول. لیکن کله چې موږ تللي وو هلته مو د زورواکو بیخ کښلی دی، الحمدلله اوس هغه ټول هر څه ختم شوي دي. ټول موسسات، ټول ادارات، ټول ریاستونه شفاف کار کوي. چې تللی څومره کسان دي د ناغېړۍ یا فساد په تور باندې له دندې ګوښه کړي؟ یو رئیس خو موس بندي دی، تقریبا فکر کوم چې دا نږدې ورځو کې به قید پر راوځي، او څو کسان راڅپې رارسوي دي، کندهار ته راڅخه تللي دي. ښه، ولسوالان دې تغیر کړي؟ ولسوالان خو مخکې داسې وو چې موږ کوم ولسوالان چې وه هغه رسمیت نه درلوده. سرپرستانو هغه سرپرستانو په یوازې موږ نور ولسوالان رسمي ولسوالان په شپږ سو ولسوالۍ کې لرو. د تغییر تبدیل پر مهال مقاومت سره نه مخ شوی؟ او د خاص مقاومت سره نه مخسیبي چې زموږ سره ولسوالان مقاومت وکړي، لیکن د دغه مخامخ سوي د خلکو د سپارښتنو سره. ښه، او به خلکو د ولسوال ملاتړ کوو که ستاسي؟
نه ولس نه ولس خو زموږ ملاتړ کوي، ولس د ولسوال ملاتړ ولیکي، ځکه ولسوال د یو محدودو خلکو د خوا څخه ګمارل کېږي، یا به معامله ورسره کېږي، یا به قومي، یا به د دوستانه یو عمل ورسره کېږي، او ولس خو ټول د ولسوال سره نه اورزګان خلک څه غواړي؟ لوی غوښتنې څه ده؟ ولسکا روزګان کې فقر اوج ته رسېدلی دی، په روزګان کې تعلیم کچه کمه ده، په روزګان کې بیکاري زیاته ده، او روزګان خلک زارعین دي یا مالداران دي، زراعت یې جنګونو او وچکالۍ ځپلی دی، روزګان خلک کار نه لري، بیکاره دي، باید کار ورته پیدا شي. روزګان خلکو ته ولسمشر سره مشریک کړی، دغه ټول شان مور سره شریک کړی، ولسمشر خو ټول وخت مور سره ژمنې کړی دی، او هغه انشاءالله کوشښونه ډېره پیسه دي، تر وسه بازي ده، تر توانه بازي ده، ځکه په افغانستان کې جنګ شروع دی، او ولسمشر په تمامه معنا زموږ سره همکار دی. ښه، بس نو وروستی پیغام به ستاسې همدا واورو چې ستاسې ورتګ روزګان ته کوم تغییر به روزګانیانو ته یا کوم زیری به ولري روزګان خلکو ته؟ موږ خو مثبت تغییرات راوستلی دي، مخکې هم ما درته وویل چې شپږ کیلومتره او شلو کیلومترو ته رسېدلی ده، هغه ناامني چې د چا نه سر نه مال نه ابرو نه عزت په امن کې و، اوس الحمدلله هلته امن دی. مخکې د مازګار په لمر ولاړ به د خلکو بازار تړل کېدې او خلک به خپلو کورونو ته تلل، اوس تر لسو تر یولسو بجو باندې بازار خلاص دي. خلک مخکې خلکو پیرار کاوه، خصوصا تجار طبقې یا پیسه دارو طبقې، اوس راځي روزګان ته سرمایه ګذاري کوي، او مخکې یو مامور یا یو رئیس یا په مثال ډېرې موسسات والا زړه نه شکاوه چې هلته ولاړ سي، ځکه د مرګ تعجد وبام ورسره، اوس په ابتخار هلته تلای سي. نو په آینده کې هم انشاءالله موږ کوشش کوو چې دغه کمې برنامې چې موږ په کار اچولي هغه سرته ورسو، نورم ساحه پراخه کړو، نورم امنیت خلکو ته راوړو، او هم بسازي وکړو خلکو ته، او زمینه د کار ورته برابر. شکر، سلامت، خدای جوړ لري.